رحیم ګرانو وطنوالو عزیزانو، سبا ما سهار پر لس بجې د سرکاري جار کې د پښتون تحفظ مومنټ له طرفه زه د ارمان شهید، د کام شهید، افغان شهید د اول تلین په سلسله کښې یو لوی عظیم شان جلسه کیدونکې ده. و دې جلسې ته به د پښتون تحفظ مومنټ مرکزی رهنمان علي وزیر محسن داوړ ویناوې کوي او د خپل کام د مستقبل د لارون بور شي. تاسو ټولو پښتنو ته موږ دا خواست کوو چې په دې جلسه کې په لوی شمېر باندې ګډون وکاسته او د ځان د پښتونولۍ او د یووالۍ ثبوت ورکاسته. کم حالات چې په پښتانه وطن کې روان دي، هر ځای چک پوسټونه دي، پر کویلو باندې قبضې دي، پر مینرلز باندې قبضې دي، د خلکو تنګول دي، چک پوسټونه دي، بد حال یې جوړ کړی دی، پښتانه در په دره کړي دي او په وطن کې له دوی پر هر ځای شناخت کارډونه کتل کېږي. په خپل وطن کې بې ځایه دي، په خپل وطن کې در په دره دي. و تاسو دا خواست دی چې د خپلې بدحالۍ دپاره، د خپلې در په درۍ دپاره راسئ، په دې جلسه کې ګډون وکړئ او هغه ظالم ریاست ته یو داسې واضح پیغام ورکړئ. پښتون په هر صورت کې یو دی، پښتون چې پښتون سره یو دی، پښتون که د لر دی که د بر دی، پښتون یو افغان دی، یو ملت دی، یو قوم دی، په درناوي.